اسلامی نیشنل پارٹی تش په ډوزو تش په دروغو تش په وادو سیاست نه کوي چې کله په اقتدار کې راشي تاسو په اعتماد وکړي نو ان شاء الله بیا به تاسو سناولا جی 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 تو په دات می تشدد سیاست کوم کوراوی ډزا وته دا ولی بس فرېرا Thank you.